بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ که وغواړو چې د یو کریکټر یا د یو سټرینګ یا کریکټر ارې یا د یو سټرینګ فرست کریکټر دا مونږ شي کو دا مونږ ریټریو کو نو یو د پر مونږ سره یو بیلټ ان فنکشن دی فرنٹ په دغه باندې مونږ دا کړای شو. دلته که تاسو خیال وکړو مونږ د کریکټر ارې یا یو سټرینګ ټایپ ویریبل اس جوړ کړلو او دا اس مونږ انیشلایز کړو د هیلو نه. دلته مونږ د سټرینګ ټایپ یو بیلټ ان فنکشن دی فرنٹ دا په د سټرینګ ټایپ آبجیکټ سره کال کړلو چې دا مونږ سره څه شی پرنټ کوي. دا مونږ سره پرنټ کوي فرست کریکټر. زه به راشم دا به کمپایل کم، کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی. زه به راشم دلته به څه وکړم دا به رن کم. چې رن وکړو تاسو کتای شو مونږ سره فرست کریکټر دی څه وکړو دی راوستلو. فار ایگزامپل دا ما څه وکړلو دا ما سټیټیک کړل نه ډاینامیک کړلو. زه به راشم دلته به ولیکم چې سی اوټ او دلته به ولیکم چې انټر ا سټرینګ. فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو یو سټرینګ نو یو د پر فار ایگزامپل ما ګیټ لاین دا یو بیلټین فنکشن دی دلته به سی ان ولیکم او دلته به څه وکم کاما به کم او دلته به اس ولیکم. په دغه باندې موږ ملټي لاین سټرینګ دا اډ کولای شو. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کم، کمپایل مې کړلو ځکه چې چینجز مې پکې وکړل. دا مې رن کړلو چې رن مې کړو ما ته چې یو سټرینګ انټر کړه یو پورا سټرینګ. نو دلته مې څه ولیکلو دلته مې ولیکلو پروګرامینګ فنډامنټل. نو دغه کې که موږ وګورو اولنی ټکی څه دی پروګرامینګ دی پی دی پکې که نه نو دا به موږ له څه راولي دا اولنی ورډز یې راوستلو. فرست کریکټر د دغه کمپلیټ سټرینګ والا دا موږ سره راولو په څه شي کې په د کوم دلته موږ فنکشن استعمال کړو فرنٹ همدغه غوندې یو فنکشن دی که موږ وغواړو چې موږ لاست ورډ راولو نو لاست ورډ دپاره موږ څه استعمالوو موږ بیک استعمالوو. فار ایگزامپل دلته ما یو سټرینګ یو جوړ کړلو یو سټرینګ ټایپ ویریبل یا آبجیکټ ما کریټ کړلو دا ما انیشلایز کړلو. پس د انیشلایزیشن نه زه غواړم چې د دغه لاست ورډ راولم نو لاست ورډ دپاره موږ څه کړی شو موږ دا بیک چې کوم فنکشن دی دا استعمالولی شو. ګوره دا مې کمپایل کړلو دغه کې که موږ وکړو لاست ورډ څه شی دی دغه کې موږ سره ډي دی نو په دغه ډي باندې موږ په دغه چې کوم بیک فنکشن دی په بیک فنکشن باندې موږ سره دا ډي دا موږ ته ریټریو کولی شو. دلته تاسو کتای شو موږ سره څه راولو که دا موږ وغواړو چې دا موږ ډاینامیک کړو د ډاینامیک کېدو دپاره ما څه وکړلو دا چې کوم موږ سره سټیټیک انیشلایزیشن و دا ما څه کړلو دا ما کمنټ کړلو. دلته به ولیکم چې انټر ا سټرینګ نو دلته به ما سره څه وشي په سی ان سره یا مختلف قسم چې کومې موږ سره د ډاینامیک انټري دپاره کوم فنکشن دی لیټ چې په سی ان باندې ما څه وکړلو دا ما ډاینامیکلی انیشلایز بکم. کمپایل مې کړلو کمپایلیشن نه بعد مې دلته رن کړلو چې رن مې کړو دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو انګیجمنټ نو لاست ټکی څه ټي دی انټر مې کړلو نو دا لاست ورډ یې موږ سره د دغه سټرینګ نه څه شولو دا ریټریو کړلو ټرایورس کړلو دغه بیلټین فنکشن چې کوم موږ سره بیک دی نو په بیک باندې موږ لاست چې کوم کریکټر وي د سټرینګ والا دا راوښکی شو او په فرنٹ باندې موږ څه کړی شو چې کوم د اولنی کریکټر د سټرینګ والا وي دا په راوښکی شو. نو هوپفولي چې تاسو ته به د بیک او د فرنٹ چې کوم موږ سره یوز دی دا به تاسو ته کلیر شوی وي په دغه پروګرام اگزامپل کې. جزاک الله خیره.